انورالحق کاکړ یو ځل بیا میدان ته راودانګل، وایي موږ نشو کولی چې د امریکا په څیر افغانستان پرېږدو. درنو لیدونکو ستړي مشئ. د پاکستان مخکینی لنډمهاله لومړی وزیر انورالحق کاکړ وایي چې په دغه هیواد کې د ترهګرۍ پیښو ډیروالی په ګاونډي افغانستان کې د ناټو له پرېښودل شوو وسلو سره تړاو لري. هغه د اسلام آباد د سیمه ایزو مطالعاتو په بنسټ کې د خبرو پر مهال ویلي موږ نشو کولای چې د امریکا په شان افغانستان پرېږدو. که چیرته له ترهګرۍ سره مبارزه یوه پیړۍ وخت هم ونیسي، پاکستان به دا کار وکړي. د هغه په وینا دا یوازې د وسلوالو پر وړاندې جګړه نه ده، بلکې دا جګړه د سیمه ایز ټیکاو لپاره هم ده. کاکړ ډیره کړي هغه وسلې چې اوس مهال د وسلوالو لاس ته لوېدلې دي، د سیمې د ټیکاو لپاره یې جدي ګواښ رامنځته کړی دی. هغه وړاندې وایي د هغو 4,27,300 وسلو څخه چې واشنګټن افغان ځواکونو ته ورکړي وي، شاوخوا 3 لکه وسلې د 2021 زیږدیز کال په اګست میاشت کې له افغانستان د امریکایي ځواکونو د وتلو پر مهال په دغه هیواد کې پاتې شوي دي. پاکستان په وار وار یادونه کړې چې له افغانستان نه د امریکایي ځواکونو له وتلو وروسته د دوی پرمختللې وسلې د ترهګرو لاس ته لوېدلې دي، خو واشنګټن بیا دغه څرګندونه په کلکه رد کړې وه. نوموړي دغه څرګندونې پر داسې مهال کړي دي چې 2024 زیږدیز کال د پاکستان د ولسي او امنیتي ځواکونو لپاره تر ټولو خونړی کال بلل شوی و. په تیر کال کې ثبت شوي ټولیز زیانونه په تیرو 9 کلونو کې تر ټولو لوړ وو او د 2023 زیږدیز کال په پرتله 66% ډیر وو، چې د اټکل له مخې هره ورځ نږدې 9 کسان د امنیت ضد پیښو کې وژل کیږي. اسلام آباد په وار وار په کابل کې له اسلامي امارت غوښتي چې پاکستاني طالبانو ته اجازه ورنکړي ترڅو افغان خاوره د پاکستان پر وړاندې د بریدونو لپاره وکاروي. درنو لیدونکو له مالتیا مو مننه.